نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خوب باندې ویل یو قاصد رالی پر بوراک باندې سپور دی وای الله دی غواړي دیدار دی سبحان الله الله دی غواړي دیدار دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا قاصد سره سپور سپور بوراک باندې هغه د مسجد حرام د مکه معظمې سره بیت المقدس باندې د دغه علاقې پورې نبی علیہ الصلوۃ والسلام رالی د سره پر بوراک باندې بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام حالت چې د بوراک شو کیږي بوراک د یو کړکی د بیت المقدس پر کړکی باندې تړي حضرت جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام او نبی علیہ الصلوۃ والسلام دواړه سره یو ځای دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ټولو انبیاءو ته امامت هم ورکړ بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام معراج ته پورته شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې معراج ته پورته شو اول اسمان ته ورغلی دروازه یې ورته کول سبحان الله هغه د مځکې انسانان هغه سرکشه هغه د الله پر مقابل درېدلي انسانان هغه بې رحمه انسانان چې د الله د رسول قدر نه درلودی آدم علیه الصلاة والسلام او د اسمان پرشتې ټوله په اول اسمان کې ورته ولاړ دي مرحبا مرحبا نارې ورته وایي افسوس پر موږ باندې حضرت جبریل علیه الصلاة والسلام د اسمان دروازه ټکوي ورته وایي من وای جبریل من معک محمد څوک یې جبریل ما څوک درسره دی محمد مرحبا بمحمد مرحبا بمحمد شراغ لمحمد اول آدم علیه الصلاة والسلام علت ایمان ور باندې راغلی نبی علیه الصلاة والسلام وایي هلته چې آدم علیه الصلاة والسلام ما ولیدی د ده پر راسته لاس د راسته وژې ته چې ما وکتل ټوله هغه نیکبخت انسانان مې ولیدل د هغه ارواح مې ولیدل بیا مې چې بدبخته چپا خواته وکتل ټوله بدبخته مې ارتم ولیدل بیا جبریل علیه السلام ورته وویل چې دا زما استاد ځای نه دی زه ځو لوړ ځو دوم اسمان ته بیا سفر کیږي بیا د اسمان دروازه ته کیږي الله ته چې وایي من وایي جبریل من معاکا څوک در سره دی وای محمد صلی الله علیه وسلم یو محمد رسول دی یو زین بیا ورته مرحبا فرشتي بیا په زرګونو تعداد باندې په استقبال ورته ولاړ دي او د مرحبا مرحبا ناره وی په دا وخت حالت یحیی علیه الصلاه والسلام او عیسی علیه الصلاه والسلام دواړه د خاله زامن دي دواړه په دغه اسمان کې دي او هغه ایمان ور باندې راوړي انبیا دي انبیا ایمان ور باندې راوړي د مکه سرکشي نه مني د مکه او د طائف سرکشه عنادګر کفار یې په زبرو باندې ولي د هغه مبارک جسد چې الله جل جلاله د ده مخ ته مشابهت په وضحا باندې ورکړی دی الله یې په کلام عظم شان کې په وضحا باندې ځای وضحا وضحا هغه روشانه منوره چهره هغه طائف خلق په ډبرو باندې ولي د طائف خلق هغه په څاپیړو باندې وي قدر یې نشته قدر یې د اسمان والا څه ورسره دي بیا ځي د هغه داسې درېیم اسمان ته پورته کېږي درېیم اسمان ته چې پورته شول علته نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت یوسف علیه السلام ولیدی او بیا دروازه چورته کتل من او تو جبرئیل من معاکا څوک در سره دی اے جبرئیل تاسو څوک دوست منګره در سره دی هغه تو محمد محمد را سره دی هغه ټول په جلبازی باندې په تلوار دروازه خلاص کی ټول پرشته پر قطار باندې ولاړ دی یوسف علیه السلام مخته ولاړ دی مرحبا بمحمد مرحبا بمحمد سره اغلاس وایو محمد تا اول لوال یوسف علیه السلام ایمان هم دورو بانی رامن بیا زی سلرم اسمان تا سلرم اسمان تا بیا دروازت تکی بیا اسمان پر محبزین پرشتی ارتوائی من غورتای جبریل من معاکا سوک در سره دی غورتای محمد صلی الله علیه وسلم محمد را سره دی دا محمد ملگره ایما غورتای محمد را سره دی دی ارتوائی او دروازه ورته خلاص کړل په څلورم اسمان کې وینې حضرت ادریس علیه السلام مخته ولاړ دي فرشتې پر صفونه باندې ولاړ دي فرشتې سلام ورته کوي په ادریس علیه السلام سلام ورته کوي د مرحبا مرحبا نارې وایي ادریس علیه السلام عمل ته ایمان ور باندې راوړ پنځم اسمان ته وختي بیا هلته همدغسې واقع وه هلته چې ګوري حضرت هارون علیه السلام ولاړ دي همهلته هارون علیه السلام ایمان ور باندې راوړ د پنځم اسمان څخه شپږم اسمان ته وختي شپږم اسمان ته چې وختي علت چې دروازه وکتل من څوک غوي جبريل من معاکا څوک در سره دی جبريل محمد صلی الله علیه وسلم هغه روشانه او زحا چې را رسد ټول فرشتې د خوشالۍ څخه په صفو کې د مرحبا مرحبا ناره وي مرحبا به محمد مرحبا به محمد هم حال د حضرت موسی علیه السلام ایمان راوړي بیا د هغه څخه معبد ابراهیم علیه السلام پر اوم اسمان باندې هلته چې دروازه تکیږي ابراهیم علیه السلام داسې ناست دی بیت المعمور ته تکیه لګولیا تو من هغه ورته وای محمد ابراهیم علیه السلام خپل لاسونه وګرځول جس راکښې نسی آمنت بی
بمحمد ما ایمان را ولید محمد صلی الله علیه وسلم باندې ابراهیم علیه الصلاه والسلام زر محمد صلی الله علیه وسلم دا وخت منهم درلو زکه چې دنه ککې دي ذات من صلی الله علیه وسلم نبی علیه الصلاه والسلام د ابراهیم په دیدار باندې ډیر ځات خوشاله کیږي ډیر ځات خوشاله کیږي دا غس خورسته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې بیت المعمور هم ولیدي دا غس خو افاته نبی علیه الصلاه والسلام بیا ورسته عرش معلی وی دي سبحان الله عرش معلا داسې ځای دی چې په یوه سکنډ کې اویا زره فرشتې طواف ورباندې کوي. تاسو واورئ اویا زره فرشتې طواف ورکوي یو طواف، بیا دغه اویا زره ځي نور اویا زره ځي. هغه اول طواف چې کړی دی تر قیامته پورې دوباره وارې ونه رسېږي. په اول طواف کې اویا زره فرشتې دي، او بیا چې د دې یو طواف رسو دا ځي بیا نور اویا زره راځي، بیا هغه ځي نور اویا زره. هغه اول طواف چې ورباندې کړی دی هغه اویا زره فرشتې دې ته واري د قیامت پورې هم بیا نه ورسېږي. څومره مخلوقات د الله په اسمانو کې دي، لیکن داسې انادګران شته چې د دې رب د دې خالق د دې مالک د دې رازق انکار کوي او دا وایي چې په اسمانو کې رب نشته. نبی علیه الصلاه والسلام بعض روایت کې راځي دا سدرة المنتهى چې هغه اخري ځای و، هلته فرشتې طواف هم کوي. نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي چې په دې وخت کې بعض روایت لیکي نبی الله جل جلاله او د الله رسول دومره سره نږدې شول لکه د غشي د کمان چې کوم هغه دغه وي دومره دواړه سره نږدې دي. درکم خو ملاقات نه د الله جل جلاله د طرف څخه حاجیه لمونځ ورته کوي. هغه لمونځ چې ما او تا نن بې جماعته کوو، هغه لمونځ چې ما او تا یې پروان نه لرو، هغه لمونځ چې د کار په جامو کې کوو، هغه لمونځ چې بعادت یې کوو، هغه لمونځ چې هیڅ ما د ځان به خلاصو، نه مو رکو رکو، نه مو سجده سجده، نه مې ناسته ناسته، نه مې ولاړه ولاړه. هغه ځوانان چې د سهار په خوب باندې دغه لمونځ وړي، تاسو واورئ د اسلام څومره عظیمې فریضې دي. اوله فریضه، اوله فریضه چې په اسمان کې د الله پر رسول باندې فرض شوې ده هغه لمونځ دی. دا نور ټولې لاندې په مځکه کې شوې دي. دا بعد امرغه موږ د لمانځه سره کوم اهمیت کړی